اچھا جی سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو مونږ چې یو بل ته پرزه ورکو ګرده مې خرابه ده زړه مې خراب دی لیور مې خراب دی ینه مې خرابه ده په دې کې څه څیزونه د پیل نه چک کېدل ضروري وي بټوین د ډونر اینډ ریسیپینټ څوک چې د بیمار کس چې دا کومه پرزه اخلي دته ریسیپینټ وای او د ورکوو والا کس ته ډونر وای په دې کې څه څیزونه مونږ پېژندل ډېر ضروري وي لکه بلډ ګروپ ABO سیستم مونږ ګورو لکه د بلډ ګروپ څه دی او زما څه دی د یو بل منځ کې چې کله مونږ سیز ورکو دا بلډ ګروپ هلکه مونږ ولې ګورو زه د ده نه ولې بلډ اخلم څه فار ایگزامپل ګوره یو کس دی د ګرده خرابه ده دا کس دی د ده ګرده خرابه ده دا سړی واړي چې زه دته ګرده ورکمه دا یې مور ده دا یې زوی دی فار ایگزامپل دا قرباني زیاتر په دې منځ کې ورکړل کېږي نو د دې سړي او د دې زنانه په منځ کې دا بلډ ګروپ پېژندل ډېر ضروري وي او دا میچ کول ډېر ضروري دي نو آیا دا دته بلډ ورکوي نه بلډ خو نه ورکوي دا خو دا زوی خو د مور ته ګرده ورکوي نو چې ګرده ورکوي نو زه بلډ ولې ګورم why the ABO compatibility is very much compulsory before the transplant دا ځکه پهله خو ABO سیستم چې کوم دی دا اوس یو ځان ته ټاپک دی ځان ته یو لیکچر دی په دې به وکړو چېرته خو ABO دا A دا B دا AB دا O دا څه شی دي ګوره مونږ وایو هلکه ستا بلډ ګروپ A دی زما B دی د بل AB دی د بل O دی دا څه دي دا ولې مونږ د AB وایو دا A دا ځان ته یو شوګر مالیکیول دی او په دې RBC د پاسه پروت دی د RBC چې دا کوم ګلایکو پروټین دی یا ګلایکو لیپیډ دی دا او د پاسه په یو شوګر مالیکیول یو شوګر موایټي د پاسه پروت دی دې ته زه وایم A نو دا A ګروپ شو یو بل سړی دی د هغه RBC د سري وینې خولیا د دې د پاسه دا ګلایکولیپیډ شو چې څنګه د ده دی دا او د پاسه په باندې یو بل قسم ته شوګر پروت دی داسې دې ته زه وایم B او یو بل سړی د هغه کې دام شته دی دام شته دی یعنې داسې دی نو د کې M شته او د کې B شته نو دې ته زه وایم AB او یو بل سړی دی هغه کې نه دا شته او نه پکې دا شته نو دې ته زه وایم O خو دا څیزونه زه ولې ګورم زه خو د ده نه وینه نه اخلم زه چې کله د ده نه ګرده اخلم د دې زوی نه چې کله ګرده وباسي دا ډاکټر نو دا ګرده داسې نه کوي چې بس ډایرکټ ده ته ور ټرانسفر کړي دې ګردې ته به د پیپ ولګوي دا ګرده شوله دې ته پیپ ولګو دا پکې سري وینه رګ لاړ دی دا پکې شنه وین دی دا آرټري ده دې آرټري ته د پیپ ولګو دې ته ویلی شي پرفیوژن دا به پرفیوزډ کې ټوله وبې وینځي دې ته پیپ ورخوشی کو شاته نه پکې پمپ دی دا اوبه پکې روانه شو یو خاص قسم ته سلوشن ده د دې ټولو رګونو کې به دا اوبه وګرځي او د ده نه به دا ټوله وینه وباسي د دې ګردې نه په دې وین باندې دا وینه راوځي دا د دې ځای نه پکې اوبه ورننوځي دا اوبه پکې چالو دي مشین پکې چالو دی دا ټوله ګرده یې ووینځله نو د دې نه خو ما وینه ویستله نو زه بیا ABO سیستم ولې میچ کوم وینه خو ماته نه ده پکار ماته خو ګرده پکار ده ځکه چې دا A دا B دا AB دا انټیجن چې کوم دي دا شوګرې چې کومې دي دا شوګرې چې کومې وي دا صرف په RBC د پاسه نه دي لګېدلي دا په انډوتیلیل سیلز باندې هم لګېدلي دي دا په ایپیتیلیل سیلز باندې هم لګېدلي دي او دا ایپیتیلیل او دا انډوتیلیل سیلز کوم ځای کې پراته دي دا په رګونو کې پراته دي په ګردې کې دا رګ دی اوس نو دا رګ د څه شي نه جوړ دی دا د ایپیتیلیل او د انډوتیلیل سیلز نه جوړ دی دننه چې دا کوم سیلز دي ته انډوتیلیل سیلز وایي د بهر نه چې په کوم سیلز دي ته ایپیتیلیل سیلز وایي نو د دې د پاسه هم A انټیجن دی که چېرې د A ګروپ دی او د انډوتیلیل د سیلز د پاسه هم A انټیجن دی که چېرې د A ګروپ دی نو صرف د وینې خبره نه ده په انډوتیلیل او په ایپیتیلیل د پاسه هم دغه شوګرې پرتې دي ټولو نه بنیادي شی دا بلډ ګروپس کتل دي ځکه چې که چېرې داسې کار وشو فار ایگزامپل د دې زوی A بلډ ګروپ دی او د مورې B بلډ ګروپ دی او زوی غواړي چې زه ورته دا ګرده ورکم نو دا یې نشي ورکولی دې ته ګرده ځکه چې د دې زوی دا A ګروپ مطلب دا دی چې په ده کې A انټیجنز دي
د په آر بي سي باندې هم A شوګر لګېدلی دی د په انډوتیلیل سیلز او په اپیتیلیل سیلز باندې هم A شوګر لګېدلی دی او انډوتیلیل او اپیتیلیل تقریبا په هر ځای کې پراته دي په هر عضو کې په هرې پرزې کې پراته دي انډوتیلیل او اپیتیلیل سیلز او د هغې د پاسه A شوګرې دي نو دی چې کله ګرده ورکړي دته نو ګردې کې اپیتیلیل انډوتیلیل سیلز پراته دي شوګرې دي په باندې اوس د دې مور په وجود کې انټي باډیز پراته دي شوګر او د هغې خلاف فوجیان نو دا فوجیان د مور په جسم کې پراته دي تا ورته دشمن را ورسو او ډایرکټ به په باندې حمله وشي او دې ته به وایي بیا هایپر اکیوټ ریجکشن دا په منټونو کې کیږي نو ټرانسپلانټ کیږي دا کس ګرده اخلي د دې کس نه زړه اخلي لیور اخلي نو د دې سړي فوج کتل ضروري دي درې قسم ته ریجکشن دي یو دی هایپر اکیوټ ریجکشن ډایرکټ په منټ کې په منټونو کې ګنټې نه کم ټیم لګي پکې او دا آرګن ریجکټ شي ګرده دې څنګه ور واچوله 20 منټه پس ریجکټ شي ریاکشن وشي او دغه ګرده به एकदम بیا راوباسي چې کله ریجکټ شي انسان مړ کوي ډېر خطرناک عمل دی هایپر اکیوټ ریجکشن ورپسې دی اکیوټ ریجکشن او ورپسې دی کرونیک ریجکشن په کرونیک ریجکشن کې کالونه لګېدلی شي کېدای شي چې 15 کاله پس رو لکه پروګریسیولی دا سیز رو ریجکشن طرف ته رواني په مزه لغونې د بدي د دشمني رو سیوه کېږي او چې کله ته غواړې چې یاره زما دا ګرده دې محفوظه شي دا د 20 کاله پس ریجکټ شي دا د 15 کاله پس ریجکټ شي دا د زر نه ریجکټ کېږي نو هغې دپاره به ته دوايانې خورې ایمیونو سپریسیو ډرګز به خورې ایمیونو سپریسیو تھیراپي به کوې ایمیونو مطلب فوج سپریسیو مطلب دباول خپل فوج به دباویې دغه دوايانو کې ستا فوج دباویږي دباو شوی وي چې مه کوه لکه د دې خلاف ریاکشن مه کوه د دې ګردې خلاف دغه دوای دغه اثر وي په کرونیک کې او په هایپر اکیوټ کې اکیوټ دا درمیانه ریجکشن دی په دې کې میاشتې ولګي خو دا ډېر زر کېږي دا ځکه زر کېږي چې یا خو پری ایگزسټینګ انټي باډیز پراته دي پری انټي باډیز پراته دي په جسم کې چېرته د پریګنینسي په ټایم کې یا چېرته کې د سړي د پیله نه وینه ځان ته خېژولې وه هغه ټایم کې لږ شان انټي باډیز جوړې شوي وي ایګزسټینګ انټي باډیز د وجې کېږي په جسم کې د پیله نه چېرته انټي باډیز پراته دي د دغې بلډ ګروپ خلاف د دغې سړي خلاف دا چې چا نه ته ګرده اخلي نو دا چې څنګه ته وایي چې که انټي باډیز راشي او دغې ګردې کې د دې شوګر باندې یا دغه MHC مالیکیولز د پاسه بایډنګ وکړي او کمپلیمنټ سیسټم اکټیویټ شي او آرګن ریجکشن طرف ته روان شي په منټونو کې هایپر اکیوټ ریجکشن وشي اکیوټ ریجکشن ته بلډ ګروپ میچ کړی دی خو MHC کې لغونې فرق دی نو د هغې د وجې اکیوټ ریجکشن طرف ته رو میاشتو کې دا سیز ریجکټ شي کال پورې او کرونیک چې کوم دی دا کالونه خلي نو کرونیک هم MHC مس کمپیټیبلیټي د وجه راځي اوس MHC څه شی دی آرګن ټرانسپلانټ کې یو خو به مونږ ABO ګورو خامخا دا بلډ ګروپ به ګورو خو بل طرف ته به مونږ HLA یا MHC دا کتل هم ډیر زیات ضروری دي ګوره ABO دا ډیر آسان دی دا پیژندل ډیر آسان دی یا بلډ ګروپ A دی نو دا به د چا نه ګرده اخلي دا د A نه اخلي او د O نه به اخلي د دې دوه کسانو نه دا ګرده اخیستل کېږي د چا بلډ ګروپ B دی نو دا د B نه به اخلي یا به د O نه اخلي یا د چا بلډ ګروپ AB دی د ګرده خرابه ده دا د A نم اخیستلی شي دا د B نم اخیستلی شي دا د AB نم اخیستلی شي دا د O نم اخیستلی کېږي د چا بلډ ګروپ O دی د ګرده خرابه ده دا به صرف د O نه اخلي بل چا نه شي اخیستلی د O والا به صرف د O نه اخلي دلته کې تاسو کتلی شئ ګوره دلته هم O راغلی دی دلته هم O راغلی دلته هم O شته او دلته هم O شته مطلب چې د O والا سړی هر چا ته ګرده ورکولی شي هر قسم ته بلډ ګروپ ته ګرده ورکولی شي دیٹ از وای O بلډ ګروپ ته ویلی شي یونیورسل ډونر او دلته کې تاسو کتلی شئ د AB والا چې کوم دی دا د A نه مخستلی شي B نه مخستلی شي AB نه مخستلی شي O نه مخستلی شي نو د AB بلډ ګروپ ته ویلی شي یونیورسل ریسیپینټ دا د هر چا نه اخیستلی شي او د O والا هر چا ته ورکولی شي یونیورسل ریسیپینټ یونیورسل ډونر دا خو ګوره پیژندل آسان دی د دې ډیټیکشن آسان دی په دې کې ډېر لیمیټډ ویریشن دی صرف یو څو جینز دي بس هغې کې ویریشن راځي الیلز دي د هغې د وجې زموږ دا بلډ ګروپس جوړیږي دا په RBC د پاسه هم شته دي دا په انډوتیلیل او دا په اپیتیلیل د پاسه دي دې د پاسه دا شوګر مالیکیولز لګېدلي دي دا شوګر دي شوګر مالیکیولز دي
دلته اوس که راشي نو ټولو نه غټه مسله MHC جوړی بیا دا د دې پېژندل ډېر زیات ګران دي MHC اور HLA ګوره مونږه MHC دی اور بل HLA دی MHC یو براډ ټرم دی میجر هیسټو کمپیټیبلیټي کمپلیکس بلا جینز دی کلسچر اف د جینز یوه غونچه ده د DNA ټوکړې دي دا یو سیل دی دې کې دننه DNA دی په دې DNA کې 46 کروموسوم دي په دې 46 کې په 6 نمبر کروموسوم د پاسه یو ټوکړې پراته دي جینز پراته دي چې دغه جینز څه شی کوي دا پروټینز جوړوي دغه پروټینز په انډوپلازمیک ریټیکولم کې د دې اسمبلی وشي جوړ شي او بیا د دغه ځای نه لوډینګ وکړي د ځان سره پروټینز راوالي او د سیل په سرفیس باندې ولګوي د دې ته مونږ وایو MHC او دې ته مونږ وایو انټیجن دا MHC مالیکولز پراته دي MHC غټ ټرم دی چې کله مونږ د انسان خبره کوو د هیومن بینګ خبره کوو نو بیا ورته مونږ وایو HLA هیومن لیکوسایټ انټیجن دا هم MHC دی دا یو شی دی په انسان په کیس کې ورته مونږ HLA وایو د منګک په کیس کې ورته مونږ H2 کمپلیکس وایو او براډلی ورته مونږ MHC وایو د دې پېژندل ځکه ګران دي چې په دې کې پولیمورفزم دی پولیمورفیک دی ډېر زیاته یعنی thousands of genes دي thousands of variations دي hundreds of genes دي الیلز دي لکه ته چې څومره خلک اوس تاسو اورئ ستاسو خپل MHC مالیکولز دي زمونږ MHC میچینګ نه دی دا یو فنګر پرنټ دی MHC صرف د آیډنټیکل ټوینز چې کوم وي دا میچ وي آیډنټیکل ټوینز والا یعنی پریګنینسي وشوله زایګوټ جوړ شو دغه زایګوټ اکسیډنټلی دوه ټوکړې شو دا ځان ته بچی شي دا ځان ته بچی شي دې ته ویلی شي آیډنټیکل ټوینز اوس دا داسې نشي کېدلی چې دا دواړه دا ښځه دی او دا نر دی یا دا نر دی او دا ښځه دی نه دا به یا دواړه نران وي یا به دواړه ښځې او د دوی جینز به ټول یو شان دي وي ځکه چې دا د یو سیل نه پیدا شوي دي او بل طرف ته چې کوم فرټرنل ټوینز دي نو هغه د دوو سپرم نه راځي دا یو ایگ رالو دا بل ایگ رالو دو ایگز چرته رالو اکسیډنټلی دا خپل سپرم فرټلایز کو دا ایگ او دا ایگ خپل سپرم فرټلایز کو دا ځان ته ماشوم دی دا خپل خصوصیات دي د دی کېدای شي دا نر وي دا ښځه شي کېدای شي دا ښځه وي دا نر شي کېدای شي دواړه نران شي کېدای شي دواړه ښځې شي دا خپل کار دی خو دی د یو سیل نه پیدا شوي دي نو MHC مالیکولز به صرف د آیډنټیکل ټوینز یو شان دی وي باقي د ټولو بدل دي دې کې به صرف ته سیمیلیریټي ته ګورې چې څومره پرسنټ سیمیلر دی MHC مالیکول نو بیا به ته ارګن ټرانسپلانټ کوې دا ډېر سخت کار دی MHC کمپیټیبلیټي معلومول دا د HLA یعنی د MHC میچینګ طریقه معلومو چې دا به څنګه میچ کوو طریقې کار به څه وي ګوره دا یو سړی دی منځ کې د دوی ټرانسپلانټ کیږي دا بل سړی دی ټیک شو دا ته ګرده ورکوي نو د دوی دواړو بلډ ګروپ ورته معلوم کو بھئی دام A دی او دام A دی ټیک شو بلډ ګروپ میچ دی اوس MHC ته ځو یا HLA ته هیومن لیکوسایټ انټیجن د دوی معلومو د دې طریقه کار به څنګه کوو داسې خو ډېره ګران کار دی چې مونږ ایګزیکټ میچ د معلوم کو که تا سره 100 کسان دي فار ایگزامپل 100 سړي دلته ودروه او منځ کې د دوی د یو بل پرزې یو بل ته بدلو مریضان دي پکې نو په دې 100 کسانو کې به ګوره د 100 کسانو A وي A ګروپ به وي د 100 پکې B وي د 100 پکې AB وي یا AB لږ غلی لغونې یونیک دی نو یې چلو دا پکې د 10 واچوه یا د 15 واچوه 5 کسانو پکې چېرته کې AB راشي د 100 پکې O وي د ډېرو به A وي دا به پکې زیات وي نو دا کسان خو ته آسان شو اوس خو د 100 کسانو MHC یا HLA چې کله ته معلومه چې یاره د په دې کې د 10 نمبر او د 60 نمبر دا 10 نمبر سړی د 60 نمبر سړي ته ګرده ورکوي نو دا معلومول اوس ډېر ګران دي چې د MHC به د سره څنګه میچ کوي دا میچ کېږي نه د میچینګ طریقې کار به څنګه وي دا HLA چې کوم دي دا پروټینز دي مونږ د AB سیسټم چې کوم وي هغه شوګر دا پروټینز دي دا په ټولو نیوکلیټډ سیلز باندې پراته دي نیوکلیټډ سیلز هغه سیلز چې په هغې کې نیوکلیس دی هغې د پاسه MHC یا HLA پروټینز پراته دي دا سړی ده ته ګرده ورکول غواړي د ده نه به وینه راوالې وینه د راواخیستله دی وینې نه به لیکوسایټس جدا کړي WBCs دا به ته نه راوباسي د ده نه به هم WBCs راوباسي ولې مونږ راویستو RBC سره زمونږ څه کار نشته ده ځکه چې په RBC کې نیوکلیس نشته نو چې نیوکلیس پکې نشته مطلب چې HLA پکې نشته
مونږ معلومو HLA نو مونږ ته پکار دي WBCs دا مونږ راواخستو. دلته به اوس تاسو سره prepared antibodies پراته وي، known antibodies به در سره پراته وي. هغه antibodies به تاته معلومې وي چې دا د کوم HLA پروټین خلاف کار کوي. فار ایگزامپل ګوره مونږ معلومو چې یاره په دې کې HLA چې دا پروټین په دې WBC د پاسه شته او که نشته. په دې کې هم مونږ معلومو HLA چې دا پکې شته او که نشته. نو دلته چې زما سره کومه انټي باډي ده دا به کار کوي د HLA خلاف، یعنی دا به د HLA سره بایندینګ کوي. دا انټي باډي دا ما سره آلریډي په لیب کې پراته ده او ورسره را سره کمپلیمنٹ سیستم هم پروت دی. دا به د دې چې کله دی سره دا انټي باډي د سره ولګي نو د پاسه به په کمپلیمنٹ سیستم ور اچم ګورم به چې سل مړ کیږي او که نه مړ کیږي. نو د WBCs ما کې خودلو په لیب کې د دې د پاسه HLA خوشته ده کنه، خو زه ګورم چې HLA پروټین پکې شته دی او کنه. د انټي باډي مې په ور پرې خودلې انټي باډي د سره بایندینګ وکړو چې انټي باډي بایندینګ وکړو ما چې کوم کمپلیمنٹ سیستم ور پرې خېده نو هغه دلته کې میګ جوړ کو، ممبرین اٹیک کمپلیکس جوړ کو او دا سل مړ شو. چې دا سل مړ شو مطلب دا دی چې په دې کې HLA شته دی. دغه طریقې کار مې دې سره هم وکړو چې څوک به ورکوي دا ګوردا اخستو والا سره مې هم دغه کار وکړو، د ورکوو والا سره مې هم دغه کار وکړو. دا مې ولې وکړو زه د HLA اقسام معلوموم چې په د باندې کم HLA هیومن لیکوسایټ انټیجنز په د باندې کم قسم ته پراته دي دا ما معلوم کړو. صحیح ده. دا لغونه اولډ طریقه ده، پخوانی طریقه ده. دې ته ویل شي سیرولوجیکل ټایپینګ. اوس چې نن سبا کومې طریقې وي هغه مولیکولر ټایپینګ دی. په PCR باندې به زه HLA پروټینز معلوموم چې په د باندې یعنی جینیټیک لیول باندې به معلوموي، جینز به معلوموي چې په دې سړي په لیکوسایډز کې په DNA کې کم HLA جینز پراته دي. دا به په PCR باندې ته معلوموي. HLA اقسام معلوم شو. اوس به څه چل کې اوس به د ریسیپینټ نسه راواله چې څوک به ګرده اخلي د سیرم براواله. سیرم به جوړ کې. واټ از سیرم؟ دنه به نور وینه راواله. نوره وینه مې ته نه راواخستله، دا مې لږ غوندې پرېښودله، د کلاټینګ وکړو دې وینې. مونږ چې په هسپتال کې وینه ورکو دا کلاټ کېږي نه، دا ځکه نه کلاټ کېږي چې په هغه ټیوبس کې دننه انټي کوګولنټس اچولی وي، هغې کې نری غوندې وړوکې غوندې اوبه وي، نری غوندې یو 2-3 قطرې، هغې ته زیاتتر پکې EDTA وي، ایتایلین ډایامین ټیټرا ایسیټیټ. د دې د وجه کلاټینګ نه کېږي، دغه وینه کلاټ کېږي نه. خو سیرم کې به ته کلاټینګ ورکوې، پرېږده چې کلاټ شي، یو 30 سکنډ ته به یې پرېږدې، EDTA به پکې نه اچوې نو دا به کلاټ شي. چې کله کلاټ شي پوستکی جوړ شو نو بیا به ته اوسې سنټریفیوګیشن ته، سنټریفیوج به یې کې تاوه راتاوه به یې کې او پاس چې کوم اوبه جوړې شولې پاس اوبه پاتې شوې، لاندې سخت مواد سیلز لاندې پاتې شو، دغه اوبو ته اوس ویلی شي سیرم. په دې سیرم کې انټي باډیز پراته دي. د ریسیپینټ سیرم د راواخستلو او د دې سړي لیمفوسایټس به راواله یا لیکوسایټس به یعنې WBCs به راواله، فوجیان به د ده راواله. دی به یو بل سره د ده په دې سیرم کې به د WBCs واچوي، د WBCs د په سیرم کې واچولو. نو په دې سیرم کې خو انټي باډیز پراته دي. اوس که چیرې د ده د WBC مړه شو نو دیس از کالډ پازیټیو کراس. مطلب دا دی چې ټرانسپلانټ نه کیږي، هغه دا ریاکشن کیږي، دا ټیک نه دی دا ټرانسپلانټ. او که چیرې مړه نه شو د WBC ریاکشن ونه شو نو دې ته ویلی شي نیګیټیو کراس. مطلب دا دی چې کیږي، پاسبل دی ټرانسپلانټ. خو د دې نه پس به ته پری فارمډ انټي باډیز هم ګورې، پری فارمډ انټي باډیز چې هسې نه چې چېرته د پیله نه په دې سړي کې انټي باډیز پراته وي او دا ارګن ریجیکټ شي. بل طرف ته که ABO وګورې نو معلومول یې آسان دي، خو داسې نشي کېدلی چې د A کس راپاسي او د B کس د ګرده ورکي، یا د B کس راپاسي د A کس د ګرده ورکي. دا ډایرکټ ریجیکشن دی، هایپر اکیوټ ریجیکشن دی، په منټونو کې به ګرده ریجیکټ شي. او HLA کې که ته لږ غوندې سیمیلیریټي لږه ډېره سیمیلیریټي راولې نو کیدای شي چې په منټونو کې ونه شي څه کالونه در سره واړی ګرده، خو ورسره به ته ایمیونو سپریسیو ډرګز خورې. HLA چې کله میچ رانشي، میچ راشي خو لږه میچ راشي. یو څو څیزونه نور هم دي خو د ABA میچینګ او د HLA میچینګ په ارګن ټرانسپلانټ کې ډېر زیات ضروري دي. روان ویلاګ به وایو یو څو ځناور دي چې دا ولې مونږه بار بار استعمالوو په خپل ریسرچ کې او د انسان د استعمال لپاره د هغې نه موږ ډېره فایده اخلو. دا فایده ته موږ ولې اخلو؟ شاید چې لږ غوندې کنټروورشل هم شي دغه ټاپک، خو ویلې ما زه ضروري ګڼم چې تاسو پوه وئ په دې خبرو. یو څو ځناور دي په ریسرچ کې چې د هغې استعمال ډېر دی.
مخکې هم ډېر او اوس هم شته دی. اوس خو خیر ریکمبیننټ ډي ان اے ټیکنالوجي طرف ته خبره لاړه ده، خو بنیاد د دغې ځناورو نه جوړ دی. نو دا ولې مونږه استعمال کړي دي او ولې استعمالو؟ روان ویلاګ شاید چې په دغه باندې وي. Thank you so much. Stay tuned to Son Ibrahim Official.